Sorunları şeref merak eder. Dice pore haber ara sedri wa che Abraha da Quleish mara bandi yo tamir aw mazboot abadi joda kada ijmali te dar sida masara wa shikala Abu Karb As'ad al-Himyari د يهودي مليان ځان سره روان کړی یمن لا په دې مزمز کې د یمن خلکو دایي مخالفت وکړي چې زموږ خواله به نه راځي به وجه دا ده چې تاسو د پلارو نیکه طریقې پرې ښودلي دي او بېدینې شوي دوی وویل چې تاسو صحیح توحید د الله ومنئ او دا قبول کړئ صحیح مسله دا ده چې دوی والله اطاعت وشي او تاسو هغه په کفر او شرک ګډوډ خبرو کې مسله ده لیکن د غره نه یو راغې د دې اهل علم سره تورات او جانب مقابل فرق کړو تفتیدل لیکن ورته وی ویل شو درېږي جانب مقابل ما شو ابو کرم اسعد او دا علماء دا بس پاتش بشاو دګم څه نقصان پیدا شو لیکن په اخر وخت کې شدا وفات شو د دې ورور حسن پر امام باندې هغه د حکومت ونیو حسن کې مسله دا و چې هغه کله به یو مل باندې تعرض کوو کله بل دی بادشاہانو کې د عادت عربو سره دا خبره هم لو دی ورته ویل چې به یو یمن باندې اکتفا وکړه عراق او د نور ځایونو باندې حمله مکوه لیکن هغه د قلاریدونو په عراق باندې ورغه خو عربو دغه د ورور عمر سره خبره وکړه چې موږ به د ورور سره ختم کوو تی او جن موږ به ایشته امیر او بادشاہ مقرر کوو اور د خلکو د مشوره باندې عمل وکړي لیکن زورعین په نامه باندې وسړی او سخت ورګه ورده وی ویل چې د حمله مکو د تر تاوان دی ورور وری وښنی په یوه شته طریقه باندې چاړو ورده نه کړ ځکه هغه حساس سړی و شکل ادا دغه پسې باندې امیر شنو الله پیدا مرز را مسلط کړو چې بی خوبی خپل ملګری بیره طلب راځل کړه دپ ما باندې څه چلوش وې تا خپلوان وجلې لري وې دا مشوره ولا اول کینه راکوله ایسه هغه قتل کړه زرعین شکل را دعوت کې وې تا نو ما خطر کړې لري تغو ګور خد کې ورته خبره لیکلی و چې لکه خپل وجل مناسب ندی او غداري شرط وو وجل وو وجل ګورات ستاب دا مرز راشي به خوبه بشي دا خو بش بعد شو په دې مزمز کې دام ختم شو لیکن حکومت یو بل چر ورغه ځ شناتر چې اجنبي سړی وو فسادونه شروع کړه دخل کو عزتونه لوټول د دې بادشاہانو فخر ده چې زنواس په نام باندې یو سړی وو چې هغه د وو وجل وو تکي د خواخر دی راو سوې ویل چې تاسو موږ امیر دی غیرتی او دی او دا عیسی علیہ الصلوۃ والسلام راغلی و شام ملاقات دي چې هغه داوود شروع کړ هغه بر اسمان لاړو دغه ملګرو داوود شروع کړ لکه فیمون په نامه وغیرہ افریقا له شکل لاړ داوود د ملګری نو د دې چې نواس کسانو په حمله وکړه چې کله دا غلامان کړو قیدې نکړه نجران سره د شپې به شکل هغه بندګي توګه چې دا ولې موږ د عیسی متبعین یو د الله توحید منل پکار دی او دا وې دي چې یو کجوره دا موږ په خلافونه اچولې دي داخلك دی کفر او شرک انت کوي هغه ورانه کې موږ بستو ستاسو عقیده اومنو فهمون الله متوجه شو تندر راغې ورو یا بعد دا کجوره ختم کړه ایسره خلک په ایمان کې داخل شو یا د عبد الله ابن التامر مسره وجه تفصیلی ذکر شو بد دوز د سالبان په نامه باندې سړیو تیر درس کې موږ دا ویلو چې هغه لاړو د حبشو بادشاہ نه تقریبا اویز را فوجین را وسد ابرها او د ایریا په قیادت زنواس او دغه فوج مات شو لیکن زنواس په دریب باندې ورو دنګل به دې دوړو په خپل مبین کې وبل الله لاندې واته خو نتیجې دا شو چې ایست دا ایریا دی هو جلو د حبشو بادشاہ غوسه ندی ابرها غله تسلی ورکړه یو په دې باندې چې د خپل وختي ورته خریلی وو بل د یمن د علاقه خور اور لګلې و او دغه د خوشالۍ لپاره دا مسله جوړ کړ چې قلیش په نامه باندې یو چته آبادی
دے جوڑا کڑا نن درس دے جانا شروع دے دمخی دا زور درس حاصل ہو القلیس یا قلیس پر آمدہ بادی چکر جوڑا کڑا دن جیشی پاشا دا خوشحالی دا پارا اور توی ویلے جے دیر اوچت آبادی میں جوڑا کڑے دا پاگی کہ اوچت سنگ مرمر و آبادی نے اکڑ لی روان کل بحجین دل دا حج لرازی یو پکی دی حبش دا بادشاہ خوشحالی ہوا او بل دا منش دا مادیت دل ترش دا خوڑیر حجاج رازی خرچی کی گیا دا کی دا طول گٹ با یمنین برش خپل دماغ جنگولو دا نقشہ جوڑا کڑا چکر دا آبادی نے پارک شو دا بنی کنانا ہونا یو نوجوان را گئے بنا بر قول اگر تو پوچھو کہ ویسے مسئلہ دا ویدی جے کہ دا قلیز دا جوڑ کڑے گرجا یا قلیس را روان کل بحاجین دلتا حج دا رجی او دا کرب کی گیا او دا غلق غیرت پر اگئی چی اصل کی حج دا خو خلق بیت اللہ لرجی دا فکی دا کم زین را دی چی دیجے کہ بابادی نہیں کی گیا او دا بکی گیا او دا دا دوی سر مل مشو کل چی دا طول خلق کورون للاڑا دی عربی پدی کی او دسمات وکی دلی دی بیزتی دا پارا دیم تفسیر دا من شهور وروا چو او دسمات وکی اغیم دا سپرینو خود دا طول دی ولنی ورمانی گندا کڑا نور تیلارو سبا شکل دربار والا خلق رالو ابراہ دی جد گوری دا دی کوٹی بیزتی شوی دا الگا ویدا چا کڑی دا وی رجل یو نارینا وی دا دا کم سینا وی من کنانا دا عرب نراغلیو اب راہو ویلی وی دا چی دا عرب نراغلی دا دا سلیم برقصد صرف او صرف دا خبر دا چی بیت اللہ دی وصوران چی زوز بیت اللہ ورانو پریدا میانا او دا پختنی وکڑا وی دا خلق سوگی وی دا اصحاب النسیعہ دی اصحاب النسیعہ قرآن کریم کی رب العالمین دا مسئلہ جگر کری دی سلور میشتو کی اسلام منگل ویلی دی جنگونا بنا کوئی ذل حجہ ذل قیدہ محرم اور رجب کہ اسڑی ستا پلار موجلی استا خوالا براغی پا عربو کنو برید بی پینا کو بلکہ کمی المستی ورد ورکولا زکر اسمانگ اللہ منا کڑی دی نو دا عرب خپل پیداوار دا چی شخصی نو تجارتونا آگوی بدا کارونا کول چی دا گٹ و پیداوار دا دین راوڑو یو قوم ببل بانی تعروض و بریدونا کول یو قوم براغی بدی بل بی پر استعمال اول بے بچی ہوگی شونے بے نو دوی بارے فقر و قاتیو دا مسئلہ رالا دوی اویلے چی بارے سلور میں شکے خود جنگ نا اللہ منہ کڑیو خود دشی شیل بوکو چی پا دی محرم زل قیدہ زل حیجا و رجب کے با جنگو کو دی میشتو اکرام ممنگ بلی میشتو چینج کو عربو دا عربو مشرح و دا خبر اخبر ما بین کی وکڑوی سیدہ کل بچی حج دا خلق رالا دوی بورتا اعلانو کیا چلے کہ ذل قیدہ ذل حجا محرم اور رجب پا دی کہ منگا اللہ رسول دا جنگ اللہ منہ کڑیو دسی چل بہو کو چی دی میشتو احترام و اکرام و نور میشتو لچینج کو پا دی کہ بوس جنگو کو دیو بل بریدونا با وخلو یا با منگا ہوجنو یا با جانب مقابل ہوجنو اس اسلحہ و مالونا براورو وگیو مالو بش دزان دین جوڑ کے بیدعات قرآن کے اللہ فرمائے چی اسے پہ کافر شو لگا بطور مثال دا حمل الثور جوزا میش کے بجنگ نکی گئی دوی بچو ویلی وی جد دی دل وحوتا دا عزت ال تلاڑو رازی چی بدی میشو کی جگڑا ہوں کچھ کل جد دی دل وحوتا را لالتا بے جنگ نکو حج با اس طرح زر حجی دی میشن واو وقتو تقریبا دری دی رشکال اوری سا بیرتر اخپل زیلا بیرات لو دی کنون کی تاخیر کو وی دا خو آغا خلق دی ابراہو ویلی چی خوا دا آغا خلق دی نجاشی پاچا لے اطلاع وکڑا ویتا خبر نہیں وینا ویز منگ دا قلیس دا آبادی بیزتی دی عربان وکڑی دا زیج پوش منگ لرا اولے گا جب اسی ورش وجن دا آگا ورطو ویلی چی دا خو دیر رکھا دا چی دا خبر ورطو وکڑا نو پا دی منز منز کی تقریبا شپیتا زر پوجی نے تیار کڑا دیر لس پلان ورطا دا افریقین را اولے گل یو پیل خصوصی ابرحال را اولی کو دا محمود پا نامو بانی جدام زن سروال بویزا رنگ دا علاقہ ور دا ختم کدا سنس مگی دے کوٹی بیزتی گئی عربو کی دا مسئلہ خورا چوار دوی ویرے خبر نہیں وینا وی ابرحال سر دا شبیت زرفاو جوی دی دیر لس پیلانو دا محمود پیل پا نامو بانی را روان دے دا کعبہ ورانی دا رنگ گئی
پریشان شو خفه شو وی ویل جګړه بو سره کو نه یا به منګه کټو یا به دوی پری دوی نه کافر وو لیکن د حرم د اکرام پر زړه کې پروت وسانه په وجلو په دې مزمز کې ابرهار روان شو چکل را روان شو عرب ولا چکل نږدې راغې خصعم په نامه باندې قبیله و دغه یو مشر زونفرا یا زونفرا دی قوم سره اول جګړه شروع کړه جنگی شو سره کله شروع کی جانب مقابل سره شپته زره پوجلو دا غریبانان خلکو موږ مسلح هم نه و خو ماته کړه چې ماته کړه دا زونفر د دوی چې کوم مشر دی قبضه کې واقع شو قیدی او اسیر کې ورته وی ویل چې ما وژنه ما زما تاسو ډیره پوره راهنمایي وکم ډیر خیر به مې در ورسی کی ابراهیم خپل حلیم انسان هغه ملګرو لوي چې رشته را سره وژنه ما ځان سره یې کی مخله شکل لاله بری خزا او ته مخله روات سویه خو پرې ده دای مشل شې نو فل ابن حبیب دوی سره جنگ شروع کی کله یې جنگ شروع کینو دا ابراهیم او جنو دا قوم موالو نو فعل مونی وو ویلکه ما وژنه ډیره پیدا بدر کړیش مې مو وژنه را روانو خدا ابرهه قواوی تر دې پوری چې بنی سقیق لرا ورسېدې بالکل نور خبره دې حرم لرا نږدې کیږي د سقیق کله دړي به غرض غوندې یو وخت کې ورته خبره وکړه لا وې موږ سره جنگ مکه وې بلکې موږ بس تاسو تعاون وکړو تاسو له برو ګذر وکړو چې په دې طریقه باندې قابل ورشه بدی باندې ورشه هیڅ اړنګ کوي کله کله بداخل کې راشي خلیفہ داشي چې هغه به برملکیو له خودنه کوي چې لکه په دې طریقه باندې ورشه دلته ګذر دی دلته ناس سره دلته ولاړه ده ابو رغال په نامه باندې وسړیو دې پلاس باندې ورکی ابراهال وې داسن سره بوزا دا به تل ورو ګذر وکي ایسه به کعبه ورانه کوي به برازي وډه راخلا ابو رغال چې کله روان شو مغمس په نامه باندې وځو چې دا د عرفات او طائف پر امامین کې واقع دي دیږي کې ایسه د باندې مرز راغی الله مردار کی جاسوس چې کوم استخبارات ولا او دا ورته الله ختم کی دې چې یو وجهونه په دې خلکو کې دومره بدنام شو عربان بچی کنه فلاره باندې تیرېدنو کاڼي به راخستو ایسه په کاڼو باندې وښتو وېدا دا هغه خراب او خبيس دې قبر دی چې بار ملکین راوي شو د خپل حرم په ورانو د خپل عربانو کورونه ورته خدای چې لکه بدیجه کې او بدیجه کې د قبر سره وي تقه شان سزا په کار ده حدیث ابو داود کی راضی نبی کریم علیہ السلام فرمایو ما بده سره جمع کړي ولکه څنګه بارو غل روحان دي خلکو را جمع کولو دیجه کی چې کله دا مړ شو وادي محصر شې د مینا سره یو زده دیجه له ابرهه را ورسېدو لیکن ابرهه دا ویلی د اسود ابن مسعود په نامه باندې وسړی او چې ورشه دی حرم والا څومره مالونه چې دا ټول په خپل قبضه کې ولا چوری کا ځکه دشمن درک رک والا د خلکو رګونه معلوم کړي چې لکه دا سړی د دې شوقي دی دا نظر ورکه دا بل بل او دا بل بل اسود ابن مسعود دی ویل چې ته دا کومار انسان ته د خلکو دا مالونه غصب وډا کې وړي راخلا هغه پس راغی حنا ته په باندې وبل سړی واغ د اغلې دا خبره وکړه برهه ورشه دی عربو کې اعلان وکړه کزمن د فوج مقابله اراده لري میدان لروجو کې تسلیمي ورکړي وړه راخره دا غره بوله ویل چې دا مسله دا دا مسله دا په دې مز مز کې ابراهیم ځان له اوچت تخ جوړ کړو دربار ابو طالب عبد المطلب شه ورته راغی د محمد رسول الله نکاح دا شه ورته کله راغی وکانا جسیمن وسیمن عبد المطلب د شه انسانو شه د بدن نړۍ روچت انسانو ډېر کې سرنګ والا وو نو ابراهیم ویل چې لکه دا خدای عرب مشر راغی کې دیش مصر بس مذاکرات کې چې اوس خیر ده دا مو مخرب او دا او کو دا او کو دا دی په لکه دا خبرې لري دشمنان بری دوی کې او دا وایي چې رکی دیش اوس بس موږ نه په فین وغړي به خپل ما پیل کې نیو مذاکرات لکه نسو کې پروا نه بیل لري شي ځکه دا قانون دی نو ابراهیم عمر متکبر انسانو وی ویل وک عبد المطلب راځي اوس مصر باندې تخبانه کې نو سبا او مال خلک په غور را کوي چې دا عرب مشر څنګه سره کې نو او کشر ته نه پریدم نه به خواغه ملک دی ملک دی مشر دی خمه خا غسر خبره کوم د دې خپل تخت او دربار نور خطش لاندې ورغه عبد المطلب شه سره شکل ناس ولاړ وغیره دا وکړه ورته ویل څنګه رانی
ابراهیم ورته ویلی هغه وی صاحب د شیر عالم چې تا د اسود ابن مسعود په نامه باندې وسړی را لګل او هغه د امرونه غصب کړی دی وی آو وی زما د وسو وکړنه او چې د خپل وکړنه په شراغه لګل ابراهیم په قهر باندې شو په غصه باندې شو وی ویل دومره وړکی حمت چې د وسو وکړنه په شراغه لګل د ټول عرب مشري ما خو ویل ته په دې مناسبت باندې راغلی چې د کعبه مبارک زما سره مذاکرات وکي او دا وکي او دا او دا عبدالمطلب سے ورته ویلې وی ابراهیم زر دی مالک می دی وکانو دی پختنه کوم دی خپل مالک سره شرم رب العالمین دی دا څه خبره کوي چې مفت کعبه رو مشرا بش غصه شورم وی ویلې فوج به د وکانو ورکی وشي دی دا وکانو ورکړو لاړو د شي کمپیلو د محمود بن عامه باندې د دې کعبه په طرف باندې شو روان کی روانې درنه دنګونه بشرا خوښ کړو وی وویل چې شرکت وروکه لیکن اخر حرکت نه کوو ته مری اخر بشرا ولا دغه شمرې تندې باندې یوالو چې ته ډیر قوی وي او ته فیل وي ته څنګه د شو وسره کېږي او مخ کېږي را د شام په طرف باندې به روان کې دی فیل به منډه واخصه د یمن په طرف باندې به روان کې منډه به واخصه پرې بل طرف باندې به روان کې منډه به کعبله منو ورتل خو به سر یوالو د نور پیلانه مشه ولا مکړه کار نه کېدی یو حرکت نه کوو مفسرین او محدثین دا خبره ذکر کوي د دریاب دخوان الله رب العزت سمرغان راولېګل مرغان شکر راولېګل او هغه سره درې درې بمونه و دا یو په یو پنځه کې اول په بل پنځه کې اول په دې مخو کې کې دې پرې فوج باندې بره روح ورسول بمباری په وکړه د شي بمباری و دا رب العالمین قانون دی اول په دې مجاهدینو باندې داخله ساتي د اسلام چې کله بالکل د شي کار پیدا شي چې هیڅ کوم دفاع ونی کې به الله په خپل راضي منه فوج لري کڅومره قوی دښمنه خو چې زعفه مجاهدین مخې له ودرې ګل الله دوی پر اسه وګي دومره طاقت اچو چې دا غوونه چغي وبس عرب غلی شو نو الله سو تکر کړه اولې غلی ابابیل او دشه بمبار اور باندې وکي چې بر سر باندې به کاړې روح ورسې دل نو پینده به ملان دی وته دشه به وګورې چې سم اټمی اسلحه غونې وا لکه غشین دوی نه شروع کړه د دې واقعنه د خلکو بمبار زکه او د قشن د جهزونه جوړول او به دې اټمی اسلحه جوړول چې دشه تخریب وشي دا ټول فوج د سپیته سره کسان به مردار شو لیکن ابراهیم پاتش او پمنډ منډ باندې د بیت الله نه راوته کې دوه ورسې دا وازونه کوله نو فعل او نو فعل دا چېږي ولدي شاعرانو په شعر کې دا خبره نقل کړې ده چې د ځان سره قیدی راوسته و هغه په خپل د غرب په طرف لاړو عبدالمطلب سره د خلکو له ویلو چې د غرب په طرف باندې حرکت وکړي زین دا ظالم بادشاہ دی بد اخلاقه چې ساسو عزتونه را لوټنه کوي د کعبه انتقام بل اخلي او دی ویلې اللهم يا الله ان العبد يمنع الرحله دا بندش د خپل خاندان کومه کوي او د غي دفاع کوي ته د خپل کوټه دفاع وکا نو ابراهیم چې کله تر یمن پور رسیدو دومره خورشه او جزا مرز الله په لګول او لکا دا اگې نه چي یو بچی روز چې څنګه یمن لور شو دا شنه تقبل شو غړي پړک بل شو ای سمردار شو انت وجلش دغه بچو یکشم پر هغه باندې اگر د پسې باندې مقرر شو یو وخت پر هو هغه به ختم شو اسم مسروق به راغی دی رورو دی امیر مقرر شو چې کله دا امیر مقرر شو د دې علاقې نو د سیب زیزن پر هغه باندې وسړیو هغه د ملک باشنده و وی ویل چې لکه دا بار ملکی راغلی دا به څوک پر اسمو پر ملک دلته وشي یو قوي کومک د چانه و غوړو چې یې دوسر مقابله شروع کړو زګر دوګیس مهمه تور دخل کوي بعضی خلک کله په عمل باندې بریدو شي غوونه خوبونه ورځي چې لکه دا دشمن څنګه مات کو څنګه هو چې د خپل ازادي او د خپل عزتونه په ځان باندې برقرار وسات او بعضی خلک هغه دي غموړي چې سب ډوړې پیدا کو منصب پیدا کو گاڑی پیدا کو دکانونو تجارتونه نور څه کوي اسلام دې الله دې کويږي وا دې د سیب زیزن په نامه باندې سره هغه دا سوچ ورغه غیرت ورغه قیصر بادشاہ خپل راغه ورته وی ویلې وې دې خلکو په موږ باندې بریټ کړي چې کومک موږ سره راکا چې موږ سره وځنګې چې موږ دم نصرانی و هغه نصرانی ورته وی چې دا کار خو ځنه شم کولې ځکه هغه موږ باندې نصرانی ورور دې وسم دا غره ورېم ستا په مقابل کې دغه په مقابل کې ستا کومک نشم کولې تر څو پر ایسه د غیب فوجان وو تکتیک او تاسو خپل غلبه حاصله کړئ دا سه به زیزن په نامه باندې سره ډېر خبره روان شو بار ووت زان سره سوچ کو زګدې انسانان امې سوچ کوي چې د ملک څنګه آزاد کړی دی کافرونه
نو سوچ دا خبر رہا چلے کہ بدی یمن کی خوشمنگ دا زاڑو عربان بادشاہ راغلی دی رازر کہ ملگری سره مشوره وکړه چې هغه تاری نظر درک دن عمر ابن منذر په نامه باندې وسړی دا خواله راغی چې کله ورته راغی ورته وی سوای به کومک مون سره وکړه د خلکو د چې بریدونه بون باندې کړي او زموږ د عزتونه را لوټل دي چې انتقام کې والو ورته وی ویل چې انا دایم زه ډیر کمزور یم زه به څه وکم خو یو چللی چې دلته یو بادشاہ له ورشو نو شیروان له او داغه نه به حکومت طلب دا نو دغه بادشاہ چې په کال کې به یو کړه د بادشاہانو سره ملاقاتونه کول د مجلس مجلس نو دی سیب زیزنه او نعمان ابن منذر دی دواړو انتظار کو چې په دې منځ منځ کې د شو پرده وا دا بو کلاو کړه شو دا ټول دا بادشاہ بره کار شنو شیروان دا څومره بادشاہانو والے مشر راغلی دا بټول در په سجده باندې پرې وات بے بی ورتو جتا ارزو نتا سره وڑی دیو شو وے سیرت ولادی کی تقریبا د چ کم تاج پر سر دا نوی کلو دا وزنو سر زر پہ لگی دلی و جواہر پہ لگی دلی وغیرہ نبی زین لدا سوال دی شدا دومره وزن د پر سر باندې څنګه ساتلو نو مفسرین او محدثین او د سیرت ولادا ذکر کړي چې د شي پړی وغیرہ په دې کې اچولو شیدې بر تړلیو لیکن چې کله په دې پرده کې راخار کې دوی صرف د خپل سر باندې تاج کو ورده نه کې نو خلکو به دا ګمان کوي چې دې پر سر باندې خود لې شوی نه نو دا قواره به وسی مجسمه معلومه شو د ټولو بادشاهانو ورته سجدي وکړه به ویل چې زموږ ملک دا مشکل له دا خبره ده دا نو چې کله دا پرده لری کړه خلکو ورته ټول سجده باندې پری واته سي به زیات سر سجده ولا کړه نیغ شو الله ورته قاتلې نو شیروان ډیر انتهي غصه شو ویل چې دا احمق سم مال سجده نه کوي کله چې دې مشرکین خو له سړې ورشي او د دوی د عملګری شرک او کفر کوي او بل شي موحد انسان چې هغه د شرکت نه کوي رکوع سجده نو د دې مشر په تابعه باندې دا بدولې شي لکه دا جاهل د کوم ځای راغلی دی دا احمق د کوم ځای راغلی را طلب کې ورته وي چې سیبا زیزن د کوم ځای راغلی وې دا هغه ځنه وې دا سجده ولې مالا و نکړه وې څه دې غم دی په دې ځای کې بادشاہي او دا والانو بادشاہان ستا خپل راځي په دې کې سجدي کوي زما په سر باندې دومره غمونه پراته دي چې بالکل دا سجده زما نه دی یاد وېستا وې دا څنګه وې دي خلکو په موږ باندې بریټ کړي دي اوس موږ عزتونه او دا هر څه لوټري دي کومک لره غلم چې زما سره ته کومک وکي او بعد دغه په دې باندې موږ حمله وکړو د خپل ملک ته آزاد هغه ورته ویل چې دا کار نشي کېدای خو ملګرو چې ولس را شپې ورکړي دې شي کله ورکړي دې شی به زیاتن لا اغه د نشنا سره یو د اوس امتحان دی بار چې څنګه دربار نو وته یو له پیسې ورکړو بل له ورکړو بل له ورکړو خلک ټول خلاص شو تک پیسې چې د نظر شپې دی ورکړو دی ټول راواق او چې اتر چې باز باز کړو یو غرسه ولي نو شیروان بچاره چې ویل چې کم سړی ساق ول راغله هغه خور شو غرسه ول پیسې غرسه ول ویره ولي ویره کدا دی ولي غرسه ولي ځکه چې کله انسان پیسې له ټینګ شي کې مجاهد کو دای دغه په دعوت او جهاد کې به الله اثر شي دنا پیسې ټول شي نه ته باندې وره غوړ زولې ختمې کړې چله کس ماستر د خپل ملک د ازادۍ مسله ده د زنانو مسله ده د مجاهدینو مسله ده د اشرانو مسله ده ته مال په دې وخت کې پیسې راکې لګې ډېر خلکو له دا وسور کی الګ دوم رګاډي بدر کو وزارتونه بدر کو دا بدر کو دا بدر کو هغه ورته وي دا مال راکې مل د بمبار شو چې ما به د قشې کی درې به غیرت انسان دا کاری چې کله را طلب کې وې دې شو اسما ضرورت نشته ته مال فوج راکا بے مشورہ کینا ولدین او شیروان وی ویلے شلکہ دا سڑے کو دیر اچھت حمد والا سڑے ادرے سکار پکار دے ویزی کسان بور کو خخپل پوجین نور کو پا دی زندان کی چکم اسیران دی قیدین دی یو اتس و کسان را برابر کرو دے ور کرو ویدہ پوسا اتس و چکل را مخام اکر را روان اکر نشاق و دا عرب و قبائل مرسر ودر نو تقریبا ونیم زر کسان جوڑ شو دا چکل را روان شو دا ابراهو رو مسروقه اغه معلومات شو چې تاسو خبر نه وینا ویسه به زیزنه اغه تقریبا نو شیروان نو شیروان نه تاسو خپل دا ټول چې راځي مګي ونیم سره کسان برابر کړو زموږ سره د مقابله اراده لري دا مقابله لري وروت لیکن د جنگ قومندانی دلته وسړي واغسه چې داغه نو هرزو دا رجن قومندان شو دګر له شکل سره وروتونه دی هرزه تاکتیک وکي وی الکه دا مشروق کم یو دی دا بادشاہ خلق ورته ویل اق اس باندې ناس دي تعقیبول و ایسه اس پرې کو د پوخ باندې کې نشو اغه نکته شو په قچر باندې کې نشو ده هر زویلې
ودا خو د خریب بچی باندې سور شدا اوس باندې چرته بچ خوست په دې واقع کې دی مسعود یو قسم تکتیک منګلو خو درو چې کله یو سړی امیر د جبهې وي او مهم سړی وي اگر ګور زینو بدلی اگر سورلی بدلی د شنه چې ساده ونه پم دیو تر باندې را روان شي کله شکل بدلوا کله جامه بدلوا کله یو دب کې منګه معلومه شو د شخواله ورغه د اخرزه د مسعود خو له ایسه گزار ورکه بر سر چې وله هغه او شنو ختمي کې جنگ جوړ شو داغه د پوه وته کې دو مغلوب شو امیر د جبهه او بادشاہی شو هغه د حرز په لاس باندې وراله دا په دې وخت کې وو دینه ورسه به میر زبان په نامه باندې د بچو هغه راغی به ورسه بل بچو ابن تینو جان داغه نه ورسه به بل بچو راغی چې ابن تینو جان هغه نومې دو دا سلسله په کې رااله کیسر ای سیدی بادشاہ ابن تینو جان نه خپه شول به خپه کې دوه کې دوه کې د لری کې بازان په نامه باندې امیر په مقرر کړ او بازان چې دا صحابي رسول الله تعالی عنہ ورسره د نبی کریم علیه الصلاۃ والسلام سره ملاقات کیږي نو شکل دا شو د کسرا بادشاہ دی بازان له خطر اوله کې ته خبر نه وینا وی په دې عربو کې جاهل پیدا شوی دی رسول الله یادو یو احمق وی مال دا خطونه را لګی چې تاسو ما حکومت تسلیم کا غلام سړی او تمه څنګه دا چیلنجونه راکای لاسړی لرا والا چې در نه چونو خوري بازار وی صحیح ده یو دوه پولیس شرطه دی په شو لګل کله چې ده په شو لګل د دې توې په علاقه باندې رااله پښتنه وکړي په دې ځای کې شړې پیدا شوی د محمد په نامه هغه چرته یې یې پلان یې کې دي نو دې خلکو ورته بالکل رو ګذر ټول وکي دوه خپل ما بین کې ویل وکي خیري یو لوی طاقت وسره غلې د محمد د بربادي لپاره اوس محمد وجه لیکي لګړې غیر مسلم منافقان اغوی دا خبره کوي چې دې کمزور مجاهدینو چې خالص وي وکړي چې کو په راکټو سره دی دا د لوی طاقت سره په ډګر باندې راغلي چې خیر اوس به خوش دې بچا وخت نه دی کله چې دا فوجي د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم یو رجو سره ملاقات وشو ګیرو برې دې ګیري والي وي سرونه پرې خودري و دا برې تم اسلام چې سره یو رجو ملاقات وکړي نور خبره به سبا کو دې کې مقصد دا و چې د کسرا بادشاہ مرزار شي دغه اطلاع تاسو درکم چې دغه خوره مال راغلي وېسنګ راغلي وې کسرا بازان له دا خبره کړې ده چې دا لا سړی لرا ولا موږ څه خواله رالو او تاو دې ځان سره بوجو لا سړی دی وړو محمد رسول الله ورته ویلې وې تاسو نه کسرا نه پوښې وی وې نه خپل وشي به خپل بچي به گو وشلو وې دا څه وای ستا بارے کې موږ دا خدل نه چې تلې ونی دماغ دې خراب دي خوش مې یقیني معلومه کړې چې څه کم عقل سړی دا څه خبره کوي اخو جوړ سړی وو اې دې خلکو په دماغ کې د لوی طاقتونو د مړ کېدل او دغه ختمې دل دا بالکل دماغ له راځي نه چې د امریکا په بربادیږي او روس په بربادیږي او دا په بربادیږي دا چیرته ختمې شي ځکه غیر مسلمانو په دماغ کې دا مسله پرته وي میږي پښتنه وکړي بازار نه بیرته رااله ولیکن په دې منځ کې پښتنه ورته وکړه وي دا ګیرم څنګه خړې دي دا وکتن څنګه پرې کړي وي موږ له خپل رب دا امر کړی دی رسول الله ته مخ وړو مال خو رب دا امر کړی چې ګیره وګدې کې او برتان کم کړي مخې ته واړو خپښتي چکل دوی بازار خو لاله ورته وی ویری چې هغه خود شي ویری چې تاسو کې سره مردار شي ویری بهګه خپل بچو وجه دي بازار ډیر وکړ سره وی ویلې وی تحقیق کوو کچیر ته یقیني مردار شي یو هغه مرشي وی د دې محمد رسول الله تایید پکار دی په دې باندې ایمان راوړل پکار دی ځکه نو چې له پون سره نه بل شي شته نه بل نه بل دل شي اطلاع ورکړ شو دا دومره لری ملک دی دلیل په دې باندې چې دا الله یقیني بندره حق له بازار څخه کار واخص چې دا غره دا کسترا د بچی قاصد راغی او بازار له ویلې چې زما ما بیګا د خپل پلا روه شلو خپل کزه باندې خپل مور له چل جوړ کی چې هغه قتل کوم د امور په نکاح والا میرا او هغه څه دوی بغیر جوړ کړی بیګا دوست ادم به سور مردار شو بازان دا خبره وکړه چې لکه دا محمد صلی الله علیه وسلم د الله یقیني نبی دی بالکل به دادی نبی کریم علیه السلام له چې ما پتہ باندې ایمان راوړو رسول الله به په ماګه ځبه نمشي برقرار پرې کو خوکله شي ایمان پیر اورلو په دې مز مز کې رسول الله د بادشاہ له خاطر شروع کړی و حرق الله ولې هغه رسول الله د خډیر وشت اکرام وکي نبی کریم علیه السلام بیا غل دعا وکړه کسرا له شکه ولا کله ورغه نو داخت چری چری کې او د پاسه په وخت پیغمبر علیه السلام ورته داسې د الله ټوټه ټوټه اما شو چې به ټوټه ټوټه شو نو پیغمبر علیه السلام دی وخت کې د مکینه لاړ د مدینه تقریبا اته کړه شو کوي او خط اغلا حذیفه عبد الله بن حذیفه رضی الله عنه وروړو بیشکره بازان رسول الله سره مخامخ والے او شورتویری یا رسول الله
انصار خو انصار دي مهاجر خو مهاجر دي دمنګه څوک شو پیغمبر علیه السلام ورته ویتا اوس ما اهل بیت تاسو ما خپلوانی معنا نبی کریم علیه السلام د قومیت لحاظ ونه کې بلکې د ایمان او د اسلام مسله برابر کړه نقدی جه پوری دا مسله شو د مزمز کې د قصی یا د قصی په نامه باندې ابن کلاب چې دا رسول الله نکړه دی د پیغمبر علیه السلام نکوه دوه واده وکي د دې عربو مشر او جنډه باندې سره واده کابې دارو نه دوه وغیرہ دا ټول شي نه جوړ کړی و څلور زامت د دې کزنه وشو عبد منافع عبد الدار عبد او یوبل عبد منافع ډیر عزتمن سره و د عبد الدار شي معقوب له سره و چې پیژندور پیژندوم نه خو لیکن دې قصه دا ټول واکه اختیار غل ورکړه چې ولا دا څو واک شو ته دې قوم مشر او جرګي بکې او دا بکې او دا عبد مناف شو وعده وکړه هغه څلور زامن وشو هاشم صاحب مطلبه عبد الشمس او نوفل هاشم د نبی کریم علیه الصلاه والسلام نکړي هاشم ورته په دې مناسبت باندې وایي چې دغه معنا د ماتوالي ده د بده حجاج لپاره دا ډوډۍ ماتوله هاشم صاحب ایست چې لږ خدای سلمہ ورته ویلی و چې ګوره کته ما سره وعده کوي اختیار طلاق بس ما سره کز ما خوښ نشو زبر طلاق هم ویژه شهید نو کله شهید سلمہ سره وعده وکړو الله رب العزت یو انسان پیدا کړي شیبه د رسول الله نکاح په دې مزبنس کې دربار پر هغه کې دا هاشم شه وفات شو مطلب شه دا غو ورو هغه مدینه نړه کې ماماګانو لوي ویلي چې زما دا ورانه راکې چې موږ بوزو مسجد لور کې واقعي ځکه دا به اوچت سړی شو دا به شو دا خدای مور ورته وی سلمہ شه دا به نه وړي دا که ته وی چې زما به سره خفه کیږي دا کار کیږي خو لیکن وی چې زه بوزم شیبه دا چې کله مطلب شه روان کې ځان سره به وکړه رسول کړو کله چې دی قابل را داخل کې مانه دی مکیله دوی له معلومات نو چې سلمہ سره هاشم صاحب نکړه کړي وعده کړي دی رسول الله نکاح نو خلق خپل ما بین کې وي عبد المطلب راغی جا عبد المطلب دا غره مطلب غلام دا ورته راغی او حال کې هغه نبی کریم علیه السلام نکاح به دې جنت عبد المطلب مشری چې نیمه شیبره او د زمزم او چې هغه شپږ سو کاله باندې وي بعد دغه نه په وخت کې به درا کولا شوې دا به ان شاء الله روانه چرشم به لازم ته شون باقي به وي رب العالمین دې مو تاسو د قران او سنت بشریت را نصیب کړي الحمدلله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه والصلاه والسلام على سيد الانبياء والمرسلين وصلى الله تعالى على خير